بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان اورنگ زیب دے اوز بحثیت سسٹی جاب تم نن چکم دا زموں گا اتم ابرز دا دھرنے او دل تچری مختلف ضلعوں نہ چری خلق راغلی دی اوور آل کی پی کے نا زموں گا ایس ایس ٹی مرکری راغلی دی او زموں چری دا جینوئن ڈیمانڈ دی چمنگ لدی ایس ایس ٹی اپگریڈیشن 17 راغلی شی اس پورے چری مذاکرات دا گورنمنٹ دا طرف اس قسم لچک چری دا نہ دی ظاہر شوی او کدا سی قسمہ ایکٹیویٹیز کی گیا اگی مونگ تا لچک نہ ظاہر رہی نو بیا بچی دی مونگ خپل جائز حقوق دا پارا پسڑ کنو باندے رازو دا چی کم پریویس گورنمنٹ دی اگی مونگ سر دا وعدہ کڑے ہوا چی دا یکم جولائی نا با مونگ دا سو تا چی دی 60-17 در کھو او آگا وعدہ چی دی اس دی مونگ سر ٹال مٹھول کئی پاگی باندے دی قائم ندی دا وشن ہائی کورڈ مونگ تا دا حق را کڑے دی چی تا سو تا دی 60-17 ملاو شی اور سرا ور سرا فیڈرل کیم 17 دی دغه شان په صوبائی بلوچستان کې چې کم دی التم 17 دی نو لہذا زموږ هم دا چینمن ډیمانډ دی چې موږ تدې 17 راکړل شي. تھینک یو. بالکل دی وخت کې چې دی ڈائیلاگ تا چې دی زموږ قائدین دا ایس ایس ٹی ویلفیئر ایسوسی ایشن والا ورغلی دی او اوس موږ ته چې دی اس سات مخ کې اپڈیٹ راغلی وو چې هغه موږ ته لا ټایم نه دی راکړی نو وہ چیری وہ سپوری دی پہ انتظار کی دی کمونگ سر آگی مذاکرات مون اکڑل نو بیا چیز آگی سب قسم فیصلے بھی آگے باندھے ہوں گا عمل کو. تھینک یو.